تمه ده چې په شاوخوا دو اونۍ کې به په قطر کې له طالبانو سره د افغانستان د سولې لپاره غونډه جوړه شي. د دې غونډې د چمتووالي لپاره د قطر د بهرنیو چارو د وزارت یو پلاوی په کابل کې له یو شمېر حکومتي چارواکو او د حکومت له چوکاټ بهر سیاستوالو سره وکتل. تر لیدنو کتنو وروسته د چهارشنبې په ورځ د افغانستان اجرایي رئیس عبدالله عبدالله په سپیدار ماڼۍ کې خبر اعلان ته د دوحې د ترسره کېدونکې غونډې په اړه معلومات ورکړل. دو مسئله را اگر تفکیک شود، یکی یک انستیتوت در دوحه در قطر یک دعوت را انجام داده که به اون نسبت نماینده کشور قطر روز گذشته به افغانستان آمده بود و مشورت هایی داشت که اونا تعداد را دعوت می کنن و تعدادی از افغان ها را، شخصیت های افغانستان را در این مورد در اون مسائل نهایی نشده. یک لیست اونا در اختیارشان دارن از کسایی که دعوت میشن. مسئله بعدی مسئله مذاکرات بین دولت افغانستان و مذاکرات همشمول که در دولت هم هست و دیگران هم هست، در این مورد هنوز زمان هم تعیین نشده و موافقه نهایی هم هنوز صورت نگرفته، اما وقتی که فرصت پیش بیاید دولت افغانستان آمادگی شرکت در طور مذاکرات هم. په کابل کې د قطری پلاوی مشري د دغه هیواد د بهرنیو چارو په وزارت کې له ترهګرۍ سره د مبارزې او په شخړو کې د منځګړیتوب د چارو ځانګړي استازي مطلق بني ماجد القحطاني کوله. دغه پلاوی د سه شنبې په ورځ د افغانستان له ولسمشر اشرف غني او د پخواني ولسمشر حامد کرزي په ګډون له یو شمېر افغان سیاستوالو سره وکتل. همداراز د سولې عالي شورا د دارالنشأ له غړو سره خبرې وکړې. په دوحه کې له طالبانو سره د راتلونکي غونډې لپاره د هڅو په لړ کې القحطاني په مشرۍ قطری پلاوی پرون له کابل پاکستان پلازمینه تاشکند روان شو. سولې ازبک چارواکو سره د افغانستان د سولې په اړه خبرې وکړې. تر اوسه دا څرګنده نه ده چې د دوحې په راتلونکي غونډه کې به د افغانستان کوم سیاستوال برخه اخلي، خو طالبان ټینګار کوي چې د ملي وحدت حکومت له استازو سره د سولې خبرې نه کوي.